مهم خبر د چمن پرلت کوونکي پاکستان ته ګواښ اسلام آباد پر لور خوځېږو. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر، پام وکړئ د نن ورځې مهم خبر ته. د چمن پرلت کوونکو د پاکستان حکومت ته یوه اونۍ وخت ورکړی دی. که یې چیرې غوښتنو ته رسیدګي ونه کړه د اسلام آباد پر لور به حرکت وکړي. د چمن پرلت ویان عبدالصادق اڅکزي زاویه نیوز ته وویل چې د اسلام آباد پر لور حرکت کوونکي معترضین به زرګونه وي او د پاکستان حکومت به هرومرو خپل ځواب او حق اخلي. دا اڅکزي په خبره دا به وروستی حرکت وي، نوموړي څرګنده کړې چې په دې برخه کې به له سیاسي ګوندونو سره هم مشوره وکړي. د پاکستان حکومت له تېرو څو میاشتو راهیسې د چمن پر لاره تګ راتګ پر پاسپورټ او ویزه کړ چې د خلکو پراخ غبرګونونه یې راوپارول. د پاکستان حکومت له دغه تصمیم وروسته زرګونه خلکو هلته پرلت پیل کړ او افغانستان ته پر تګ راتګ د پاسپورټ او ویزو پروسې پای غوښتنه کوي چې تر اوسه یې د هغه ځای حکومت غږ نه دی اورېدلی. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو دا و د نن ورځې چمتو شوی ویډیو. تر بیا ښې چارې، ښه وخت.